تازه خبر د جنرال سمیع سادات څرګندونې په یوه تازه مرکه کې د جمهوري نظام جنرال سمیع سادات ته پوښتنه وشوه که پاکستان له تاسو وغواړي چې د طالبانو حکومت په نسکورولو کې ورسره مرسته وکړي نو آیا تاسو به یې پر ضد جګړه وکړئ که نه. د حقیقت نیوز چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. ګرانو کتونکو په سر کې یادونه کوم که حقیقت نیوز چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ، په درنښت سره همدا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو زموږ مهمه او تازه خبر تر ټولو د مخکې تر تاسو در ورسیږي. جنرال سمیع سادات په څرګنده توګه ویلي که څه هم له طالبانو سره یې ځینې مشکلات شته خو د پاکستان غوښتنه نه مني. د نوموړي په وینا د پاکستان په غوښتنو منل د افغان ملي ګټو او خپلواکۍ خلاف دي ځکه دا د بهرني فشار لاندې د هیواد د راتلونکي لپاره خطرناکه ده. جنرال سمیع سادات دا هم روښانه کړه چې د طالبانو حکومت غوره دی ځکه لږ تر لږه افغانان په دې کې دخیل دي او د هیواد ملي هویت ته زیان نه رسوي. هغه ټینګار وکړ چې د ملي ګټو دفاع د هر بهرني فشار پر وړاندې د لومړیتوب وړ دی او د بهرنیو غوښتنو پیروي د هیواد لپاره ستونزې جوړوي. سیاسي شنونکي وایي چې د جنرال سادات دا څرګندونې په دې معنا دي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې د پاکستان د نفوذ هڅې به له ملي مقاومت سره مخ شي. د نوموړي دریځ د دې نښې په توګه لیدل کیږي چې د افغان ملي ځواکونه یوه برخه د ملي حاکمیت او خپلواکۍ د ساتنې لپاره هر ډول بهرني فشار ردوي. په نړیواله کچه داسې څرګندونې د پاکستان او افغانستان اړیکو ته هم یو نوی اړخ ورکوي. دا څرګندونې که څه هم پاکستان هڅه کوي په سیمه کې خپل نفوذ زیات کړي، د ځینې افغان پوځیانو او سیاسي څیرو موقف د ملي ګټو د ساتنې لپاره کلک پاتې دی. دا څرګندونې هم د افغانستان داخلي سیاست لپاره مهم دي ځکه جنرال سادات په روښانه توګه خپل موقف اعلان وکړ چې د بهرنیو فشارونو پر وړاندې به د هیواد ګټو ته لومړیتوب ورکوي. د شنونکو په وینا دا ډول څرګندونې ممکن د ملي اتحاد په رامنځته کولو کې هم مرسته وکړي ځکه دا د ټولو افغانانو لپاره یو واضح پیغام دی چې ملي ګټې د بهرنیو غوښتنو پر وړاندې خوندي ساتل کیږي. په ټوله کې د جنرال سمیع سادات څرګندونې د افغان ملي ځواکونو سیاسي څیرو دریځ څرګندوي چې د ملي حاکمیت او خپلواکۍ د ساتنې لپاره به د بهرنیو فشارونو پر وړاندې کلک موقف ولري او دا ښایي چې د هیواد داخلي ځواکونه د ملي ګټو په اساس په خپل تصمیمونه نیسي. د حقیقت نیوز چینل درنو کتونکو دا و زموږ د نن ورځې چمتو شوی خبر. تر بیا مو په الله سپارم.